امید لرم چې تاسو به روغ جوړ او خوشاله یاست. محترمو ناظرینو او سامعینو، کم قرآنی آیت چې ما ستاسو په مخ کې اوس تلاوت کوي، په دې کې الله رب العزت ارشاد فرمایي: یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله. ای د ایمان والاو، د ایمان خاوندانو، د خدای څخه وبیریږئ. ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله. او هر سړی، هر نفس، هر انسان د دا وګوري چې دی د خپل سبا د پاره، د خپل مستقبل د پاره څه شی لیږي. ان الله خبیر بما تعملون. بشک الله تعالی په هغو اعمالو چې تاسو یې کواسته با خبره دی. محترمو حاضرینو او ناظرینو، انسان په حیث د یو فرد یا ټول انسانان چې د دې انساني معاشري حصه دي، هغه که د خپل حالاتو جایزه واخی، د خپل اعمالو ته نظر وکي او خپل کردار زیر غور راولي، نو دا خبره به واضح سي چې انساني اعمال چې دي، د انسان چې کم د وجود څخه افعال صادریږي، دا د مستقبل دا یا کامیابی ته رسوي او یا دی له ناکامي سره مخامخ کوي. دنیاوي مستقبل او اخروي مستقبل، د هغه د جوړېدو یا د خرابېدو، د کامیابۍ یا د ناکامۍ تعلق د انساني عمل سره دی. زما وروڼو، که موږ غور وکړو نو زموږ موجوده حالت